اول خبره دا ده چې نن په بنو کې د پښتونخوا ملي عوامي د پارټۍ لخوا څخه درې ورځې یو ډېر لوی جرګه چې دا هغه راغوښتل شوې وه. هغه جرګه چې دا هغه خالص د پښتون قام په خاطر، ولې خوار دی، ولې تبا دی، ولې ذلیل دی، ولې پر دویم نمبر دی، ولې ډېرې خبرې د دی چې دی هغه ورکې دي، په دا حواله باندې مجلس راغوښتی دی. نه دا سیاسي خبره ده، نه دا مطلب د پارټۍ خبره ده، نه دا داسې خبره ده چې یاره بس خالص د پښتونخوا خلک به راغلي. په دې کې علماو ته، په دې کې مجاهدینو ته، په دې کې مطلب سیاسیانو ته و هر چا ته بلنه چې د هغه ورکول سوې ده. و ماته هم بالکل په ډېره ټینګه ماته دعوت ملاو سوی دی، که د جاز خبره یې، که د موټر خبره یې، شرط دا دی هلته به ستا بیان یې. خو چونکې زموږ دستاربندۍ ډېرې دي، کله سنجاوۍ کې یو، کله لورلایی کې یو، کله ژوب کې یو، کله چمن کې یو، بس دغه ځای زه مطلب معذرت چې دی هغه ما وغوښتئ. بیا موږ په دغې خطه کې پراته یو چې بلوچستان دی یوه ذره هېڅ حیثیت نه لري. ورسه نن زما او ستا پر ایرپورټ باندې رن وې باندې کار شروع دی، صرف یوه تیاره راتللی شي چې هغه پی آی اے ده. د لس زرو روپۍ ټکټ په دیر زر روپۍ سلو، نو کته د دې ځای سچې ته به اسلام آباد لره ځې یا به لاور لره ځې. د اسلام آباد د لاور سره بنو بیا د غونه لیر دی لکه د دې ځای چې لیر دی. نو یا به موټر ځغله په 200 کې، نو چې هر ځای د خپل ځان تبا کوي بل تبا کوي هغه هم نسو کولای. کنه زما یوه ورځ په مابین کې ما درلوده چې د اپتی ورځ وه، زه به په جاز کې تللی وای، بیرته به راغلی وای، پروګرامونه به مې نه خرابېدلی، خو ټولې خبرې سره خرابې سولې. خو خیر موږ دعاګویو، موږ د دې خبرې دعاګویو. هغه وجه دا ده عزیزانو، اول انسانیت دی، ما او تا انسانان یو، په دې کې به ما او تا د انسانیت خدمت کوو. دویمه خبره چې دا هغه اسلام دی، اسلام ما او تا پابند کړی یو چې ما او تا به پر کومه لار ځو، کومه لار به پرېږدو. درېمه خبره چې دا هغه د خپل قوم ده، ما او تا به تر کومه حده پورې خپل د قوم خدمت کوو. اسانه مثال به درکمه د انسانیت خبره دا ده، کچیر د حیوانو د انسان ځای رالی، زما او ستا و خدمت او مدد ته ضرورت پیرسلو، ما او تا به انسانیت ته ترجیح ورکوو، حیوانیت چې دی هغه به پرېږدو. د انسان او د حیوان د بچاو ځای رالی، موږ به انسان بچاوو. بیا کچی بیا دویمه خبره د اسلام ده، اسلام او تا ته لاره ښوولې ده، کچیر د یو مسلمان او د کافر ځای رالی چې د دواړو و ما او تا ته د مدد ضرورت چې له ما او تا مدد وغواړي یا ما او تا خدمت وکړو، نو ما او تا به مسلمان ته ترجیح تر کافر ورکوو. بیا پاته قوم سلو، د قوم خبره دا ده، کچیر د قوم و ما ته ضرورت دی، زما و خدمت ته ضرورت دی، نو یو خپل قوم دی بل پردی قوم دی. د قوم داسې مثال دی عزیزانو لکه د رشتہ داری د قریبانو. اوس بابا تر اکا ډیر حق لري، ورور تر تربره ډیر حق لري، صحیح سو زوی تر وراره ډیر حق لري، په دې خبره مې سر خلاصولو. نو لهذا خپل قوم تر بل تر قوم ډیر حقدار دی چې موږ به اول د خپل قوم خدمت کوو، بیا که زموږ په وسه ولا بیا به موږ د بل قوم خدمت چې دی هغه کوو. بیا دغه خدمت چې ما در وښو یا عزیزانو د اسلام په چوکاټ کې، داسې نه چې زه را ولاړ سم یو پښتون را ولاړ شوی دی څوک یې ناحقه وژلی دی زه به د پښتونوالي لاره نسم، نه نه. د الله رسول فرمایي که چیرې یو سړی په دې کې یو قدم هم واخلي د اسلام به دی ووځي، اسلام به له ده لیرې سي. د اسلام په چوکاټ کې د خپل قوم، د خپل وطن، د خپلو قریبانو، د خپلو عزیزانو خدمت دا زموږ فرض دی، دا زموږ ذمواري ده. په هر حال کې به موږ دا خپله ذمواري چې ده هغه پر کوو. بیا په دې خبره دا د عزیزانو دوه درې بنیادی خبرې کوم چې دا زموږ قوم ولې تبا دی. موږ خاص کر زموږ قوم پښتانه دا ولې تبا دی، د هغو بنیادی وجه یوه دا د عزیزانو چې په موږ کې تعلیم نشته. هر سړی بې سواده، هر سړی بې تعلیمه، هر سړی ان پڑھ،
نو چې په کوم قوم کې تعلیم نه وي ته به د نور جهان سره څه سیالي وکړي؟ ګوره چې ما او تا تعلیم ډاکټر عبدالقدیر که تعلیم نه وای کړی د ایټم بم جوړولی نیسو جوړولی. نو معلومه دا سو دا یو مثال در کوم چې د تعلیم وکړي بیا راولاړ سو دومره لوی خدمت یې وکړي چې بیا هغه خدمت به په ډېر وخت یاد ساتل کیږي. صحیح خبره شوه. لیکن زما او ستا په قوم کې تعلیم نشته کسته هغه برای نام دی راسه سرکاري اسکولو لره به ورسو. په سرکاري اسکولو کې حالانکه کتابونه راغلي دي ورکیه یې نه. ولې؟ هغه وجه دا ده چې هغه لوړ افسران میلاو دي هغه اول خپل قریبان خپل عزیزان که د خرڅېدو ځای رالی هغه کوي بیا یو غریب و یتیم چې دی هغه ته یې ورکوي. نو چې زما استا د تعلیم په اول قدم باندې دغه حال دی نو آخري قدم به بیا زما استا و کوم ځای ته رسېدلی؟ بیا زموږ خلک په تعلیم باندې شرمیږي. نو ته په اول ورځ په تعلیم وشرمېدې بیا به تر مرګ پورې دغه شرمېدلی ګرځي. د ته باډي ګاټي ښه خوند ورکوي، پیرهداري ښه خوند ورکوي، چوکیداري ښه خوند ورکوي، دغسې د چا خدمت کوه دا ښه خوند ورکوي، لیکن په خپله تعلیم نه کوي چې بیا خلک د ده خدمت چې دی هغه وکړي، خلک د ده خدمت وکړي. یعنی دا څونه لویه بدبختي ده. زما او ستا په وطنو کې ورسه وګوره، اسکولونه منظور شوي دي، په کاغذانو کې جوړ شوي دي، مایشتران پکې لګېدلي دي، تنخواوې اخیستل کیږي، لیکن چې ځای لره ورسې نه اسکول شته، نه مایشتر شته، نه بچی شته، نه کتاب شته، ها تنخوا پیلي پر پیلي باندې وده ته میلاویږي. څونه لوی جرم دی او څومره لوی د دې قوم سره خیانت دی چې دا جهان یې کوي. صحیح سلو لوی خبره بنیادی وجه دا د عجزانو چې زموږ قوم له تعلیم خلاص دی. او کوم قوم چې له تعلیم خلاص وي هغه به بیا د چا سره څه سیالي وکړي؟ یوکرین ډیر معمولي وطن دی. د روس سره کم حالانکه د یوکرین ټوټل ټینکونه اته نوي دي، اته نوي ټینکونه لري، ورسره روس راواخله 1500 ټینکونه لري، لیکن نن هم د مقابله د روس سره کوي. ولې کوي؟ هغه وجه دا د وخت یې نه دی ضایع کړی. زما او ستا د وطن هغه لوی ښایسته عظیم ټینکونه دا یوکرین چې دی هغه موږ سره جوړ کړي، زموږ د دې سره قرارداد دی، اوس هم د دې پیسې په موږ پسې پاتې دي. چې تعلیم وکړي بیا به د هر چا سره وژه پر وژه ځې، سترګې به تا لوړې نیولې، او که د تعلیم نه وکړي بیا به د چوکیدارۍ په ځای کې ولاړې کې په سر کې وهلې هم او که بیا ذلیله کولې هم. دا بنیادي وجه ده. دا زما په فکر، ستاسو فکر ته مطلب احترام لرم، که تاسو غلطه ده بالکل ټیک ده، صحیح ده، غلطه به زما خبره. صحیح سلو. دویمه خبره دا ده عزیزانو، زموږ قوم چې دی هغه بی اتفاق دی. زموږ په قوم کې بی اتفاقی ډیره ده. یعنی بی اتفاقی تر دې حده ده چې دا زموږ قومونه دا بی اتفاقی عبادت بلي. بی اتفاقی عبادت بلي. نو چې ته بی اتفاقی عبادت وبلي نو ستا څه خیال دی چې کله یو بی اتفاق قوم پر هر چا پیر سو د سر سر سړی به خال خال نه ولي؟ ولي بیا و اسانه مثال به درکړم. کله کله به دا جغرافیک کې ښکاره کوي زمری راواخله هغه پر چغالانو پیر سي، چغالانو هغه د غره پر پسو پیر سي، هغه پر نورو نورو حیوانانو پیر سي. چونکې دغه حیوانان وده ته کمزوري ښکاري، هغه وجه څه ده؟ وجه دا ده چې دا کله زمری ولیدي ټول تتر بتر سي، ټوله په منډه سي، بیا زمری پسې روان سي، پر دویم قدم یو ونیسي، هغه د ځان لپاره ښکار کړي، هغه بیا وخوري. اوس دا چې منډې کښل دي حیوانانو دا خیال دی چې زه خلاص وم، سبا خو بیا زمری یو شی غواړي، بیا ته څه چم کوي؟ سبا د ابل وار دی. دا هغه چغالان راواخله، چغالان څه حیثیت لري؟ ټول چغالان وي زمری ته ودرېږي، دا زمری پر شا بوځي. نو خو معلومه خبره دا سو عزیزانو چې زما او ستا په قوم کې بی اتفاقی چې دا هغه ډیره ده. او بی اتفاقی چې دا هغه انسان تباهی ته رسوي، انسان نیست و نابودی ته رسوي. صحیح سو. په دې خبرو کې مونږ څه شک مک نه یو. هر سړی دا غواړي زه خان وای، هر سړی دا غواړي چې زه سردار وای، هر سړی دا غواړي چې زه ملک وای. دا نه وایي چې زه به د قوم خدمت وکم، او وایي نه قوم به زما خدمت کوي، قوم به زما غلامان یي.
نو دا رقم به کله کېدلی سي چې تما غلام بولی تما خادم بولی او بیا ته زه تاته سردار و ملک و خان ووایم نه ملکی چلیږي نه خانی چلیږي نه سرداری چلیږي مگر ها که ته خان نه وي تا د قوم خدمت کوی موږ په زړه کې تا خان بلو که ته سردار و ملک نه وي تا د قوم خدمت کوی موږ په زړه کې تا د ځان سردار هم بولو او ملک دې هم بولو وسوله یعنی دا ما تا ته اوله بنیادی وجه دا ده چې زموږ د قوم تعلیم نستا کسته برای نام دی دویم خبره دا ده چې زموږ د قوم بی اتفاقی ډیره ده تر واخله یو قوم را واخله زموږ ته په پښتونوالی کې هغه بیا پر پسو پسو سلو آخر د جنډیانو رنگونه ختم سلو څلور کوره دی یو غر په لمن کې پراته دی دی هم خپل قامی مشر لري دی هم خپل سردار لري ملک لري خان لري ټوټل څلور کوره دی ټوټل لس کوره دی دم د ځان د پاره خپل جنډي او خپل منشور جوړ کړي نو خو معلومه دا وستا د قوم خدمت مقصد نه دی ستا خپل ملکی او خانی چې د هغه مقصد ده ستا خپل خانی او ملکی چې د هغه مقصد ده نو خانی او ملکی چې د چا مقصد نه خو معلومه خبره ده هغه به څه کیږي هغه به تبا کیږي هغه به څه کیږي هغه به ذلیل کیږي باچا خان به ویلې ول پښتنو پر یوه خبره باندې اتفاق کړی دی پښتنو پر یوه خبره اتفاق کړی دی هغه دا چې موږ به اتفاق نه سره کوو پښتنو پر یوه خبره اتفاق هغه دا چې موږ به اتفاق چې دی هغه نه سره کوو نو چې بیا به اتفاقی راسي ما بین لره بیا دې هر سړی د خپل ځان تماشې ته وګوري چې زموږ سره کمی کمی لوبې کیږي او په کم کم نامه را سره کیږي او ما تا څنګه په خپل کور کې محفوظ نه یو په خپل کور کې ما تا مطمئن نه یو نو چې یو سړی په خپل کور کې مطمئن نه ني دا هغه د ژوند څه فائدہ ده تر هغه عزتمن مرګ نه دی شه ډیر شه دی نو ما تا به دا غواړو چې یاره هر سړی خدمت کوي هغه ته زموږ سلام دی هر سړی چې خدمت کوي هغه ته زما سلام دی پروا نه لري اختلاف پر خپل ځای دی زوري خو نه دی چې زه د پښتونخوا ملي عوامي پارټي ټولې خبرې ومنم زه د نېشنل ټولې خبرې ومنم لیکن د پښتونوالي پر سطح راواخله د خدمت پر سطح راواخله زه مې ملګری یم مګر ها د شریعت په چوکاټ کې د اسلام په چوکاټ کې په ظلم کې نه په حرامو کې نه په ناجایزه کې نه او په بدو کې نه په شو کې د هر چا موږ ملګری یو خاص کار د خپل قوم درېمه خبره دا د عزیزانو چې زمرش قوم چې دی هغه ډیر ژر خرڅیږي زمرش قوم ډیر ژر خرڅیږي هر څو لوی سړی دی یو آیفون ورکه داستا زوی سو یو موټر ورکه داستا زوی سو یو کور ورکه داستا زوی سو یو نوکری ورکه دا دی زوی سو چې زړه دی غواړي هغه کار دی نه اخله یو نېشنلټی د بار ملک ودی ته ملاو شي د یورپ بیا را ولاړ سي ځان قادیانۍ کې قادیانیان ورته وای وای یاره ته به داسې وکې زه تا ته لور درکوم خور درکوم زنانه درکوم او زه و تا ته نېشنلټي د پلاني ملک درکوم تر ما سره سودا پر دې وکړه چې محمد رسول الله خاتم النبیین نه دی دی سودا ورسره وکې انجلۍ وغواړي قادیانۍ سي کافر سي د محمد رسول الله عزت د خپل عزت لپاره خرڅ کړي د مؤمن خدا شان نه دی مؤمن بر ولاړی چې د محمد رسول الله د ادنا سي ادنا عزت د پاره با خپل اعلا سي اعلا عزت چې دیغه خرڅي خبره دغه ده کنه ده او ګور زما استاد د قوم هر سر کرده سړی چې دیغه خرڅوي دی په نڅ خرڅوي دی په دویر په خرڅوي دی په یور په خرڅوي دی نو چې یو سړی په دویر په خرڅيږي د هغه قوم سره د ترقی بیا ته څه مطلب توقع چې د هغه وکه معلومه خبره ده چې دوی روپۍ ورمخته کا د پلار سرم در لر راوړي د ورور دم در لر راوړي کوروال عام طلاقې د خپل قومي مشر سره هم در لر راوړي نو چې دا خبرې په چا کې رااله نو ته څه فکر لري هغه به کامیاب شي قطعا نه کامیاب کیږي په هیڅ صورت نه کامیاب کیږي خدای دې وکړي چې هر څو لوړ دنیا چې د هغه ولري تاسو په دنیا کې راوخلې یو يهودي به نه وویني چې هغه د عیسایانو سره ملاوي یو يهودي به نه وویني چې هغه د مسلمان سره ملاوي اې چې یو يهودي به نه وویني چې هغه د خپل قوم
د خرڅېدو د تباهۍ د خرابېدو سودا د چا سره وکي؟ هیڅ یو يهودي به ونه ویني. راس اول مسلمانان در ښکارا کوم، په مسلمانانو کې خپل قام در ښکارا کوم. د دوور په لپاره یو موټر ورکا، دوه لیسنس د کلاشنکو په ورکا، یو قابلې موټر چې دی هغه ور الاټ کا، هغه شی مې ور جوړ کا، بس بیا چې دې زړه غوښتي د ساغه بیا ریموت ستا په لاس کې. نو چې یو سړی په دویر په خرڅیږي، هغه بیا ستا د پاره د لس روپۍ مقابله څه مقابله وکي؟ زمر په خواني مشران هغه غازی امان الله خان سي راواخله، راځه زما او ستا تر باچا خان تر خان شهید پدې څو منډه ترنډې کړې دې قوم د پاره. دا قوم چې دی هغه په دویر په نه ارزي. هغه وجه دا ده چې د ده په فکر باندې خالص خپل ځان دی. ایو سړی چې خپل ځان تر ټول جهان محترم وبلی، نو بیا وده ته دا نور حیوانان ښکاره کیږي. دا نور بیا بے ځای بے مقصد ده پلتوګان ورته ښکاره کیږي. او یو سړی چې تر دې ځای راورسید، د هغه څه بیا توقع ته د چی شکوي؟ موږ دعا ورته کوو دغه جرګه دې الله رب العزت د دې وطن د بقا سبب وګرځي، دغه جرګه دې الله رب العزت د دې وطن د کامیابی سبب وګرځي، دغه جرګه دې الله رب العزت خاص کر مسلمانان بیا د مسلمانانو رالاندې راواخله، د خپل قام د پاره د کامیابی سبب وګرځي. موږ دعا دغه کوو. صحیح سلو دونم په وسه پراده، دونه می په وسه پراده، زبم دا کوشش کوم په ورپی باندې خرڅېږم، زبم دا کوشش کوم د خپل مشر سره به اتفاقی نه کوم، او زبم دا کوشش کوم چې په خپل بچانو باندې تعلیم وکم. چې دا درې خبرې په هر چا کې رالې، بیا یو قوم د دې قوم قابلیت دا کولای نشي. خیر.